زم زو خان تاسو ګورئ پروگرام عوامي مسائل پروگرام عوامي مسائل کې نن موږ دا وکړي کوم ديني مسالې چې دا هغه دوبو لختو ده په دې باره کې د محکمې اریګیشن افسران هم راغلي دي د کلی مشران هم جمع شوي دي په هغه باندې با دوی د یو بل سره کوم مذاکرات شې دي یا چې کوم تاسو ته میټینګ دی هغه کیږي زموږ سره موجود دی اکرام الله صاحب اوسط صاحب چې هغوی به د عوامو د دې کلی د جرګې د خلکو د سوالونو جوابونه ورکړي د اکرام الله صاحب نه وړاندې سوال زموږ دا دی چې اکرام الله صاحب د 2012 نه تر اوسه پورې د اوبو لختو چې کوم مسله و دا ډیره سوسروي سره وه د عوامو ته په دومره مشکلاتو چې یو بل غریبانو ته لاس ورسېدل لختي جوړ نشو داسې څه د فنډ کمیو یا ستاسو ذاتی مسله وه د عوامو د ملګرتیا مسله وه چې عوامو تاسو سره دې کې ملګرتیا نه ده کړې ولې دا مسله دومره سوسروي شکار شوی وه اول هو زبر خان صاحب شکریا ادا کو چې موږ له خبرو کولو وخت را کو د عوامو ته زموږ د آواز ورسي دا ډېر د علاقې لپاره یو داسې یو منصوبه ده چې بالکل لکه زه وګورم په غرونو کې په دې علاقه په دې ډېره زیاته دې ته اوبه را رسېدل دا یو ډېر یو د دوی لپاره یو زغه خبره ده خو په لختو کې زموږ پټواریان زیات تر چې لاړ شي زه ورته وایم لاړ شه پلان کې یا زه ورسره لاړ شم په سایډ باندې نو ماته په یو ناکه کې یا یو کس یا دوه کسه بس دا راوځي او بیا په هغه کې د یو کس او دوه کسو کار نه دی ټول ناکې لختي استل چونکه دا لختې چې دی دا واټر کورس عوامو سره تعلق ساتي د اریګیشن ډپارټمنټ په دې کې اس عمل د حل نه صرف دومره دا نشاندهي به ورته وکړي چې په کم ځای باندې یا لیول کول دي یا په کم ځای باندې مناسبي نو دا هغه نشاندهي به ورته زموږ ډپارټمنټ کوي او بیا په هغه باندې زمیدار لګي په خپل به لختې وباسي کچل لختې په خپل وباسي هم بیا یو واټر منیجمنټ یو ډپارټمنټ دی پخلی دفاره هغه خپل یو طریقې کار دی هغه دا لختي په خي خود اریګیشن ډپارټمنټ د طرفه پدې کې صدا نه نن ستاسو د وړاندې د کلی ټول مشران ناشتي سیاسي او غیر سیاسي ټول ناشتي ستاسو دغه ګیله شکوا نن ختم شول بالکل بس دمنګ دغه افیل دی او ستاسو په مدد سره به دمنګ د आवाज رسی محکم دا هم راغلی دلته فیفل دا بنورو موضوع کې به ان شاء الله دمنګ دا پروګرامونه کو هم دغه شان چې دمنګ د आवाज ووري دا خلک روزي لختي موږ ورته دغه کو او دوی بل لختي وباسي او د کل کم مناقبه نه لختي برابر شي دا زمازي موارد د بو تقسیم به ورته کومه چې څنګه کیږي خو چې کم باندې کمپلیټ نه لختې به کمپلیټ نه دی هغه بو تقسیم موږ پدې نشو کولای چې دا خو یو خاص وخت دی لکه اوس یو هفته ده په هغه باندې تقسیم وکم او چاله دا هغه اقوار کوم پر دې اقوار کوم او سبا بیا هغه را پاسي او هغه ځای جوړ کی او هغه ته وبنه ملاویږي لختې نه کمپلیټ شي نو دا به یو بل مسله جوړ شي نو تاسو مهرباني وکړئ چې کم لختې کمپلیټي تاسو دا پته یې زمنګ پټواري کمپلیټ کړئ او کزما پټواري په تقسیم نه کړې زمنګ د اریګیشن ډپارټمنټ نو ما ته دی وی چې یاره په دې باندې تقسیم نه دی شوی دا باقاعده هغه ته په موخه باندې هدایت ورکوم چې په دې باندې وبو تقسیم وکا او کوم لختې نه مکمل نو هغه به ستاسو ذمہواری اکرام الله صاحب څنګه تاسو ته معلومات ده په دې کلی کې د پیپل نواله د میاخانه پورې یو روډ ته دی په دغه روډ باندې خلکو دا روډ کنسته دی آیا په دای باندې د پیپل غول چې دی دا د اریګیشن ذمہواری ده یا د خلکو ذمہواری ده یا د ځمیدار ذمہواری ده روډ هم خراب شو نه جی دا اریګیشن ډپارټمنټ بالکل نه لګي او په روډ کې کټ کول لکه دا هوزان له جرم دی او کټ کې نو بیا په کار ده چې باغی کې پیپ ولګي او خرچه به وږي خپل زمیدار لکه زمیدار به وږي یا په کونسلران ناظمان شته د حکومت سبل سپندې اریګیشن ډپارټمنټ په دې باندې خرچه نه کوي په لختي باندې بالکل اریګیشن ډپارټمنټ خرچه نه کوي د تخیر لپاره تاسو عوام ته سبوي عوام ته زاوې چې کمزې کې روډ کټ کوي یو هو داسې چې بالکل زموږ مجبوری ده خامخا روډ به کټ کوو ځینې ځای کې لکه وبا باړول غواړي داغه لپاره هو دا نه کیږي هو چې کم روډ کټ شي باقاعده په غځي باندې په موخه باندې په پونه پکې ولګي او روډ بالکل مرمت شي په غځي باندې په سره کرام الله صاحب د ډېر زیاده کړي او سړی او وړو کې مونته پټي یا خو ته خپل په پوله کې خو کړه اغینا خپل ډېر علاقه وي په کاردار چې کم علاقه پیدا هغه توانو کې په غځي باندې خرچو کې او ولګي په باندې صحیح شول بل خبردار چې
څنګه چې دی وختي افټر ریکارډ زمونږ د مشرانو سره خبرې وکړلې چې چرته لختې غلط راغلي دی، که سرکار راوستې دی او که هر څه چې راوستې خو غلط راغلي دی، د هغې به څه مخنیوی کېږي؟ د هغې مخنیوی خو دا د ظهورخان صاحب چلېږه، دا به داسې چلکو مونږ خو دا کوشش دی ړومبی چې لکه داسې چا ځمکه که لختې پکې بوزو خو چې چا ځمکه خرابه نه شي، لکه که په یو لختي کار کېږي نو دویم لختي ته نه پرېږدو، که په دوو لختي کار کېږي نو درېیم ته نه پرېږدو، ابه زمونږ ډېره مجبوري چې لکه یو لختی پکې خو که په یو کېږي او یو ځای ته خو ډېر کسان پکې دا دي زمیندار پکې دا وایي چې یاره زما د پټي یو سر ته اوبه راورسېدی خو دا بل سر اوچت دی، نو په کار دا ده دي زمیندار ولې دا په کار ده چې هغه بلیډ کړي او هغه یو سر او بل سر لکه داسې چې دومره خواري به کوي. داسې چلو چې دی کې ما یو ویډیو هم کتلې وه، تحقیق نیوز یو ٹی وی یو پروګرام کړی وو په فریاد نوم یو، په هغې کې دوه درې زمیندارانو خبره ما اورېدلې وه، په هغې کې یو کس پکې دا ویلي وو چې یاره پټواری نه مرزاګان راځي او ناجیز او ماجاګانې وړي او آرامې، نو زه تاسو ته دا خبره کوم چې په هغې باندې باقاعده زمونږ سیکټر اریګیشن چې کوم دی خیبر پختونخوا د هغې یو نوټیفیکیشن دی چې یاره د دې وخت نه ابیانه واخلي، د هغې وخت نه هغه فصلونو نه مونږ پټواری نو ابیانه شروع کړې، که یو سړي ته شکي ما سره نوټیفیکیشن شته زه ورته ښودلی شم هر سړي ته، دغه څه خبره ده که یو سړي ته زیاته ابیانه اخیستي یا اطلاجیز اخیستي د هغې ویریفیکیشن زه کولی شم باقاعده مال راتلی شي، زه به ولې ویریفیکیشن کوم؟ یو سړی وایي ما نه زما 1500 کې دی ما نه زر اخیستي دي یا زر په زیرا نه 2000 اخیستي، د هغې به زه ویریفیکیشن کوم، د هغې به زه جواب ورکوم. او بل خبره پکې یو پوینټ دو، دویمه خبره دا ده چې لکه یو کس وویل چې یاره موږ تر اوسه پورې دا واضح نه شو چې دا لختي به موږ کوو که حکومت به را لکوي، نو دا خو زه بار بار لګیم په عرض ځای کې، خو لکه زمونږ آواز اوس به ورسي ځکه چې میډیا ته راغی او داسې زمونږ آواز نه رسېده ځکه چې موږ ته کسان زیاتر نه راغونډېږي دومره، نو لختي چې کوم دي دا به ټول زمیندار په خپله کوي، د اریګیشن ډپارټمنټ په پکې دی لکه هغه به ورته کوشش کوي که چېرته د لیول ضرورت وي که چېرته زمونږ د مدد ضرورت وي مونږ به وردو باقاعده هغوی ته به نه اچو. ډېر داسې خبرې دي نو دا به تاسو مونږ سره کوآپریشن کوئ، په دې کې ستاسو د کوآپریشن نه غیر نه کېږي، لکه زه دا بار بار په دې میټینګونو کې وایم چې ستاسو به مونږ سره ډېر کوآپریشن وي، 80% به ستاسو وي 20% به پکې زمونږ کار وي، دا د زمیندارو د عوامو د لختو مسله ټوله د عوامو ده. د دې لختي د پخېدو چې کوم دغه دا ستاسو انډر نه دی، دا زمونږ انډر نه دی، په دې واربندي به څوک دی؟ واربندي کله د اوبو تقسیم چې کوم دی؟ د اوبو تقسیم چې اوبو تقسیم دا مونږ ډپارټمنټ کوي، زمونږ اریګیشن ډپارټمنټ یې کوي، مونږ یې کوو، زمونږ د فټواره نه کوي. هو چې په کم ځای باندې لختې کمپلیټ وي په هغه ځای باندې جی اوس په دغه کلی مشران چا څه مسایل دي هغوی به خپلې مسلې دوی ته وایي او اکرام الله صاحب دی اسد صاحب دی دوی به د هغې جواب ورکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه خوول زه ستاسو سماج دغه نیوز والا او د خپل سرکاري افسرانو او د کلی د مشرانو ډیره شکریا ادا کوم چې هغوی را مخکې شوي دي او را لنن په دې محفل کې کېناستل او د دې خلکو د مسلې واورېدلې او د دې خلکو دا شکریا ادا کوم چې دوی را غونډ شوي دي او دوی خپلې مسلې پیش کړي. زه خو به اکرام الله صاحب تاسو ته یو خبره وکړم، تاسو ډیرې ښکلې خبرې وکړلې او چې کوم ستاسو د ذمواری پورې خبرې وي تاسو په هغې باندې خبرې وکړي. حقیقت خبره دا ده چې دا تاسو چې څنګه وي دغه شانتي معاملې زموږ په دې وخت کې روانه ده، خو مونږ دې خلکو ته دا یو ډیر لوی پرابلم دی چې اکثر پکې ډیرې زیاتې جګړې په دې باندې وشولې. نو بهرحال ستاسو چې کومه ذمواری ده لکه تاسو دا خبره وکړه، مین خبره دا ده چې لکه زمونږ او ته نقشه اچول دي مشران ټول لاغون شي، زمونږ د ټولو مشترکه او بلکې د ټولو علاقې دا مطالبه ده چې مونږ ته تاسو د نن نه داسې مونږ لا یو ټیم راکړي دا غي مشري کې تاسو په خپل سرپرستی کوي که بل یو کس مونږ لرا کوي چې مونږ داغه سره رابطه کوو او د نن نه مونږ په دې خپل کار باندې کار شروع کوو. ډېر ښه خبرې دې وکړې، بالکل مونږ هم دغه ملګرتیا غواړو د خلکو نه د دې عوامو نه چې دا همدغه شان مونږ سره ملګرتیا وکړي. کوم ځای کې ضرورت کېږي ما ته بالکل زما نمبر هم دوی سره شته، زما هر څه رابطه دوی سره یې ځکه چې مونږ په سایډ باندې ډېر زیاتې دي، دغه کې کار ډېر زیات دی نو زیاتر په سایډ باندې مونږ یې په دفتر کې که یو ګنټې دوه ته کینو راشو سار کې خو بس بے وضو فیلډ ته، نو زما نمبر هم تاسو سره شته او زه بر اعظم باقاعده تاسو چې کوم دغه مسلې تاسو سره زمونږ پټواری اویلیبل به تاسو سره هر وخت هر څنګه چې ان شاء الله راکلې مونږ په پوره پیمانه باندې بیګای لانو شو خو د باران شرط پکې تاسو دغه باوجود تکلیف وکړو نو بیا مونږ زر په دې لږ وخت کې دا کار سان کال کړل او مونږ وی چې هغوی راغلي نو مونږ هم سره پکار دي ان شاء الله چې په غټه پیمانه به بیا دا کلی را غونډول غواړي چې دا مکمل تعاون شي او زمونږ دا اوبه زمونږ نه ضایع نه شي او زمونږ دا جنگ جګړې دی یا دا خفګانونه چې یو سړی بوخر کوي بلې ته واړی نو دغه به کم از کم ان شاء الله چې ختم شي. تاسو ډیره مننه، ډیره شکریا. یو سړی بندي کې بل پسې لاړ شي دغه سره به شر کول غواړي، نو د شر د چا دومره وس نه کیږي، د دې تعاون ته مونږ بالکل تیار یو، لختو که نستو ته هم تیار یو او مونږ کلی به ټول روزو که خیری
الله دې ستاسو قدر وکړي چې موږ لرالې او زموږ له ډېرې ډېرې زیاتې قیمتي اوبه لاړې نخې موږ ته کېښودې چې موږ به سره د کلي مشران روان وو او هغې به د ګټې مټې کېدو نشانونه به کېدو نو که بیا د دې نه وروستو کېږي نو خیر د هغه نه به وروستو وکړو د پسل نه به وروستو وکړو نشانه دای کودایي منګ بتا سره ولاړې د مردا صاحب ته اوس ما په دې باندې دا کم چې دوی دا کم لخصه کمپلیټ دغه کو ته مې اوس ویل چې رب هغه باندې بس دوبو تقسیم وکا کم چې رقبه حساب دی بس هغه باندې به تقسیم ته وکړو ان شاء الله جی اکرام الله صاحب د ناظم نور محمد صاحب خبره تاسو اوریدل چې هغه وی ک نن سبا فصل دی غټ فصل دی زمیدار په خپه کیږي بل تکلیف هم دی باران هم دی ک په دې لختو باندې کوم ډیمارکیشن چې تاسو کوي په دغه ځای باندې ګټه کې خودل شي داسې یو نشان کې خودل شي چې دا فصل ورو دی شي او په هغه باندې دوباره دا خلک چې دین خپل کم لخته چې څنګه تاسو وړم بیوي چې دا زمیدار زمواري د عوامو زمواري چې دا لخته په خپل کني نو دا څه کېدې شي بالکل لکه کدوی اوس یا په لخته شروع کولې شي یا دا نه به حفاظت کولې شي ځکه چې بار بار بیا نه دغه دی کنه کدوی کولې شي خو ډیره خبره ده کني شي کولې نو بیا به داسې چل کې چې دا ډیمارکیشن چې کوم شو دا غي به حفاظت کوي مرزا صاحب بس د پیر د ورځې نه به موږ شروع وو نور عوام ته اخري څه اوره بس عوام ہوتا ہو بس زمن طرف عمدہ کا آخری میسج دے چہرہ ابیانہ پواخ ورک ہوئے چہرہ سمسلے منگ تن جوڑی گیا ابل منگ سر پتہ لگتا ہو کہ بس کوآپریشن بس دا خبر ہی دی چتا سو کوآپریشن منگ سر وہ ان شاء اللہ ہر سمسلے بحال شی بل دا ابیانہ چہ کمدہ زیادہ تر زمیندار دا خبر رکھی چہرہ پٹوارین منگنا دا ابیانہ دسے اخلی چہ دالانہ دا لگے درے نو باقاعدہ دے سیکٹری اریگیشن یا نوٹیفیکیشن کرے دے دا 16-17 ربینہ دا ابیانہ شروع شوی دا او پٹوارین بدا اصولی او باقاعدہ دا حکومت خزانے سے جمع کی گی دانے چی پٹوارین پہ جب کیا چی نتا سو میرا بانی ہو کہ دا پراجیکٹ چی جوڑ شوئے دے دا دیکھے ستا سو پیدا دے دا حکومت پیدا دے پیدا دے چی تا سو ابیانہ ور کئی نو دا ڈیپارٹمنٹ بچری گی بدا کشان نو میرا بانی ہو کہ دا ابیانے تا لگ توجہ ور کئی ہو دا فواق بانی ور کئی دا علاقی دا مشرانو سوالونو جوابونه چې کوم اکرام الله صاحب ورکړه تاسو وکتل د هغې نه پس د علاقې د مشرانو سره د اریګیشن ډیپارټمنټ کوم افیسر چې راغلی وو او نور کومه مالت چې وه هغوی د سایټ ویزیټ وکړو د دې علاقې ویزیټ وکړو څومره مسایل چې وو هغه ورته د علاقې مشرانو بیان کړه په هغې باندې د عمل درآمد دپاره کوم کاغذي کاروایي چې دا د هغې احکامات جاری کړل ډیر داسې ځایونه چې هغه ځای کې اوبه نه ختلې د هغې د کینسل کېدو او نوې ناکې جوړته وي د هغې اپروول دپاره هم دوی خپلې عملې ته یو حکم صادر کړو موږ ټول باندې دا فرض جوړیږي چې موږ د سرکار سره په دې کې تعاون ان شاء الله تعالی را روانه هفته کې به یو پیر بیا موږ ستاسو خدمت کې حاضریږو او دا مسله چې دا موږ پای تکمیل ته رسو زور خان اجازه غواړم د